روغ شئ ورونه عثمان خیل یو ځای شئ یو اتحاد وکړئ د یو بل لاس مضبوط ونیسئ لکه مشکڼې مو په تار کې د امیل یو ځای شئ ډېره مننه ټولو ملګرو ته چې کوم دلته راغلي دي هغوی ته د جشن ازادۍ مبارکي وایم او څه شعرونه دي تاسو ترې خبرې دلته چا ویني توی کړي دي تاسو ترې خبرې دلته چا ویني توی کړي دي موږ په خپله خاوره ښه بلا ویني توی کړي دي تاسو ترې خبرې دلته چا ویني توی کړي دي موږ په خپله خاوره ښه بلا ویني توی کړي دي امن لږ راغلی و سندرې به مرغو ویلې امن لږ راغلی و سندرې به مرغو ویلې یا ظالمه دلته خو دې بیا ویني توی کړي دي امن لږ راغلی و سندرې به مرغو ویلې یا ظالمه دلته خو دې بیا وینې توی کړي دي او ته څه په اسانه نه په ګرانه ازاد شوی یې ته څه په اسانه نه په ګرانه ازاد شوی یې ستا په ازادۍ کې خو هر چا وینې توی کړي دي تا رالاغیار خپل وطن ته بیا مې راوړه خدای وکړې پرېږدم تا زما وینې توی کړي دي تا رالاغیار خپل وطن ته بدمني راوړه خدای وکړې پرېږدم تا زما وینې توی کړي دي او موږ باندې که هر ظلم راغلی موږ زغملی دی موږ باندې که هر ظلم راغلی موږ زغملی دی موږ د پښتنو ښه په رښتیا وینې توی کړي دي راشه چې نادان درته قطره قطره در وښایم راشه که یې ګورې موږ دا وینې توی کړي دي مه کوه د ځان سره نفرت نشي مکوه د ځان سره نفرت د دې په ځای خو که د شیطان سره نفرت چې ښه ورته دا پته ده چې دا دنیا فاني ده چې ښه ورته دا پته ده چې دا دنیا فاني ده بیا ولې کوي یو د بل انسان سره نفرت چې ښه ورته دا پته ده چې دا دنیا فاني ده بیا ولې کوي یو د بل انسان سره نفرت زما د هغه خلکو سره یو په دوه نفرت دی زما د هغه خلکو سره یو په دوه نفرت دی چې څوک کوي زما د پاکستان سره نفرت زما د هغه خلکو سره یو په دوه نفرت دی چې څوک کوي زما د پاکستان سره نفرت یو غزل درته ویم ول دا چې په غرمه پاسي څه بېغمه زړه پاسي دا چې په غرمه پاسي څه بېغمه زړه پاسي دا به ډېر بې قدر وي تا ته چې څوک نه پاسي دا به ډېر بې قدره وي تا ته چې څوک نه پاسي زه یې ځان سره کښېنوم جوړه کړي به نه پاسي زه یې ځان سره کښېنوم جوړه کړي به نه پاسي ما ورته چې رقیب ویني زړه نه یې لمبه پاسي ما ورته چې رقیب ویني زړه نه یې لمبه پاسي څوک چې قرآن نه زده کوي هلته به ړانده پاسي څوک چې قرآن نه زده کوي هلته به ړانده پاسي غوره کرسۍ نور اخلي او جنګ له پښتانه پاسي غوره کرسۍ نور اخلي جنګ له پښتانه پاسي زه نادان ښایسته نه یم ما ته به څوک څه پاسي زه نادان ښایسته